السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ناظرین، امید لرم چې ټول به روغ جوړ یې. ناظرین، یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر شو. دینه مخکې مونږ ډاکټر غلام مصطفی خان چې کوم ټاپک کوم سبق لیکلی نظری پاکستان مونږ هغه شروع کړی دی. په هغې کې مونږ اول پیراګراف ویلی، اوس به دینه بعد مونږ دویم پیراګراف وایو. نو په دې کې به مونږ مشکل الفاظ وایو چې کوم مشکل الفاظ دي. په هغې کې اول نمبر چې کوم مشکل الفاظ دی، یعنی دې کې چې کوم مشکل الفاظ دی هغه به اول ټیچ کوو، هغه به اول وایو. په هغې کې اول نمبر چې دی صاحبزاده، نو صاحبزاده ویلی شي زوی ته. دویم نمبر دی پوتې، نو پوته وایي اصل کې نوسي ته. دریم نمبر چې کوم مشکل لفظ دی اصول، اصول وایي قانون ته. څلورم نمبر ولوله، ولوله وایي جوش جذبه. اقتدار، اقتدار وایي عهدې ته. مستحکم معنی د مضبوط، یو څیز باندې مضبوط ودرېدل، یو خبره باندې مضبوط ودرېدل. تهذیب وایي اصلاح، اصلاح ته. مشترکه معنی د یو ځایوالی. الیح د معنی د الګ الګ بیل بیل. رفیق معنی د ملګری دوست. اخري چې کوم مشکل الفاظ دی دیوبند، دیوبند معنی د ایک دوا، یو دوایی. دویمه معنی د دیو کو قابو کرنے والا شخص، یعنی کوم چې دیو دی هغه قابو کولو والا سړی. دریمه معنی د دیوبند دا وہ جگہ جہاں دیو رہتے ہوں، هغه ځای چې کوم ځای کې دا دیو اوسیږي. دینه بعد به اوس خپل پیراګراف وایي. بسم الله الرحمن الرحیم. اسی زمانے میں شاہ ولی اللہ دہلوی اور ان کے صاحبزادوں نے مسلمانوں کی اخلاقی اور معاشرتی برائیوں کو دور کرنے کی تحریک شروع کی. په هغه زمانه کې شاه ولی الله دهلوي او د هغه چې کوم زامن نو هغې د مسلمانانو اخلاقی او معاشرتی چې د معاشرې کوم برایانې وي هغه د لرې کولو تحریک شروع کړو. پھر ان کی پوتے شاہ اسماعیل نے اپنے مرشد سید احمد بریلوی کے ساتھ اسلامی اصولوں کو دوبارہ رائج کرنے اور ملک کو غلامی سے آزاد کرانے کی کوشش میں 1831 عیسوی میں اپنی جان قربان کر دے. بیا د هغه کوم نوسیو شاه اسماعیل د هغه خپل مرشد سید احمد بریلوی سره د اسلامی چې کوم اصول دی هغه دوباره رایج کړ، قایم کړل او ملک د غلامۍ نه یعنی د آزادولو کوشش شروع کړو. په 1831 کې خپل ځانونه قربان کړل. تاہم انہوں نے مسلمانوں کے دلوں میں جوش اور ولولہ پیدا کر دیا تھا او دوی د مسلمانانو په زړونو کې جوش او جذبہ دا پیدا کړه. چنانچہ 1857 عیسوی کی جنگ آزادی میں مسلمانوں نے پھر اپنے قدم جمانے کی کوشش کی. بیا په 1857 کې چې کوم جنگ شوی د جنگ آزادی په نوم باندې، نو هغه مسلمانانو بیا یو ځل د خپل قدم ایخو کوشش وکړو، لیکن انګریزی اقتدار مستحکم ہو چکا تھا، خو انګریزان ډیر زیات مضبوط شوي وو، اس لیے انہیں کامیابی حاصل نہ ہو سکی. نو په دې وجه باندې مسلمانانو ته کامیابی حاصل نشوه. اس زمانے میں سر سید نے مجبوراً انگریزوں سے مفاہمت کو غنیمت جانا اور مسلمان قوم کی اخلاقی اور تہذیبی اصلاح پر توجہ دی. هغه زمانه کې سر سید احمد خان مجبوراً د انګریزانو سره په هغه خبرو باندې ودرېدو او د انګریزانو سره شو او د مسلمانانو چې کوم قوم دی کوم قوم اخلاقی او تهذیبی اصلاح باندې توجه ورکړه. سر سید احمد خان د مسلمانانو په اخلاقی او تهذیبی اصلاح باندې توجه ورکړه، یعنی مسلمانان د بیدارولو کوشش کولو اور ان کی دلوں سے احساس کمتری کو دور کرنے کی کوشش بھی کی او د مسلمانانو په زړونو کې چې کوم احساس کمتری و هغه یې هم د لرې کېدو کوشش وکړو. 1885 عیسوی میں ہندوؤں نے کانگریس کی بنیاد ڈالی. په 1857 کې ہندوانو د کانگریس بنیاد جوڑ کړو او کېښودو اور ظاہر یہ کیا کہ وہ ملک کی تمام قوموں کو ان کے حقوق دلوائیں گے. په ظاهر دا شو کو چې هغه د ملک ټول قومونو د پاره به حقوق ورکولی شي، لیکن بعد میں پتہ چلا کہ وہ صرف اپنے حقوق کا تحفظ چاہتے ہیں. لیکن په بعد کې دا پته ولګی دا چې هغه صرف د خپل حقوقو د تحفظ د پاره جوړ کړی شوی و. هغه کانګرس د خپل حقوقو تحفظ د پاره جوړ کړی او خپل حقوق تحفظ د پاره خپل حقوق تحفظ کولی غوښتل
उन्होंने मुसलमानों को उनके कारोबार से भी महरूम करने की कोशिश की और हिंदुआनों दा कोशिश हम कोलो چې मुसलमानान چې هم कारोबारونه دي د هغې نه هم محرومه کو और वो सरकारी मुलाजिमतों पर भी قابض हो गए او هندوانو دا هم غوښتل چې کوم سرکاری ملازمان دي په هغې باندې هم زمون قبضه راشي نیز انہوں نے مسلمانوں کی مشترکہ زبان اردو کے مقابلے میں ہندی کو قائم کر دیا او بیا هندوانو دا هم غوښتل چې د مسلمانانو مشترکه زبان چې کوم دی اردو په مقابله کې مونږ هندی هم قائم کو سر سید نے مسلمانوں کو ہندوؤں کی اس کانگریس اور ان کی سیاست سے علیحدہ کرنے کی کوشش کی خو سر سید احمد خان چې دی دا مسلمانانو ته وویل چې د هندوانو نه یو بیل کانگریس دی جوړ کړی شي اور ان کے ایک دوست مولانا محمد قاسم نے دیوبند میں مسلمانوں کی دینی تعلیم کی طرف توجہ دی او د هغه یو ملګری یو دوست مولانا محمد قاسم دیوبند کې د مسلمانانو دینی تعلیم पर तरफ बाने तवज्जो वर्कड़ा फिर सर सैद के एक रफ़ीक नवाब वकार मलक ने 1906 ईस्वी में कुल हिंद मुस्लिम लीग के नाम से मुसलमानों के एक अलग तंजीम की बुनियाद डाली ब्याद सर सैद अहमद खान यो दोस्त यो रफ़ीक यो मलगर नवाब वकार मलक पर 1906 ईस्वी के कुल हिंद मुस्लिम लीग पर नुम्बानी द मुसलमानों यो बेल तंजीम बुनियाद की खुदो और जोड़े को ये तंजीम डाके में कायम हुई थी दा तंजीम पर डाके के कायम शवे हो जोड़ शवे हो जहाँ हिंदुओं ने साजिश करके मुसलमानों को ज़ेक पहुँचाने के लिए मशरक़ी बंगाल और असम का वो सूबा जिसमें मुसलमानों की अक्सरियत थी ख़त्म करा दिया जहाँ हिंदुओं ने साजिश करके पकुमज़ के हिंदुआनों साजिश कवलो मुसलमानों को ज़ेक पहुँचाने के लिए मुसलमानों तक ज़रर रसवलो मुसलमानों ته ضرر رسولو او مشرقی بنگال او اسام هغه صوبه जिसमें मुसलमानों की अक्सरियत थी هغه اسام صوبه چې په هغه کې د مسلمانانو اکثریت وو یعنی مسلمانان پکې زیات وو ختم کرا دیا هغه ختم کړو هغه صوبه ختم کړه اور 1911 ईस्वी में उसी इलाके को फिर बंगाल में शामिल करा दिया